السلام عليكم ملګرو ویلکم ټو زما کله کوټی ګلان فیس بک پیج کې مو یابیر اور بدی مو کا لایو خپل د سلورم کلیپ سره صادق احمد جوائنٹ رو اوی د ایمج درم ریډری زالیا ویلکم او ډیډ از او سلامیا نمبروډاری جی لګ نه رس ها یا په کی تربور ہے یا په کی خبر ہے کو دا داو سر کوا او خصوص مزبر سلام ورته کو واتر عمر کی بیا تر اپنا لکا قبول کی بس ملګرو سره نو ستو تقریبا 3 بجې شولې ملا په ختمېدو باندې دا ملا السلام عليكم ایمو ټول مسافر ورونو تا ټول امتی مسلمات السلام علیکم السلام ایمو طرف ټول تا ډیر ډیر اختار مبارک شه او الله دې په موږ په تاسو ټول مسلمانانو باندې داسې خوشاله تل روان امين او الله مو دې موږ دې غمونو مصیبتونو نصر تمام امتی مسلمه اوس امين سوم امين او الله دې تر پور تا ډیر عمر ویر کی خوشاله او سره چې تاسو دې پوره د غم راخوري کی پوش بھی اولاد او ته پوش بھی ډیر دی عمر خوان امين اونور تر ګوره بس وی ملا لګیا دا الحمدلله پامن کې لګیا دا او ان شاء الله چې ژوند دی نو یار طرف ته موږ دی امن خیال سو ان شاء الله نور تر ګوره نور څه شته نه وای مای مخ خیر پکې وای خیر پکې وای یو نه به وګی دوه درې وای چې لږ خیر یو دوه مینه د ټیم مشترکه پکې خیر حضرت سید کو نه غا کس نه به به زه خپل سم به نور غا چو کوم به احمدعلی صاحب مو یو تربور دی او دا به تاسو ته خپل څه کلام پیش کی وایره شپه غور سره او خاموشه سره بس یو بس امن کې به شعر وي وایا وایا چې تل دا خلکو سر به په امان وي چې په مینه محبت کې سر تلې خوش وي تربوره بس بس دا شعر وي او چې کنه دوه درې وایا نه بدري لکه پس دسی وای چې خیر لکه یو منټ نیم ټیم در لکه وو دی کنه دا وخت شو د 10 سیکنډ مو نه غوښته او تقریبا 20 جوین شو غزل ورته پاره کې مطلب چې شعر لفظ لفظ د کوي اگر نه څه بیل نه شته خیر خو زبردست سوچ پکې وګه نو یا زه نو چې تو ته کې نه ولې نو ستو تو نه ته بل بدا ویو ها چې دا مطلب اشنا خو یو سړی لبس وي به مطلب که هزار وی ورک دي شي تربور دی پورا می دایم چې دا می ډیر مطلبي تربور دی پوش بی او سا چې ما ټول پور راوري کلی دی پورا مطلبي تربور دی او ټول پور راوري کلی ته زدا پیغام یا مودا او ته یم چې ګورای مو تربور دی داونه ما او بس ډیر مې ربو دی پوش بی کوم خدمت کی ای داونه ما او بس ابو د سر ورا جتو مشته دا غمره دی مینې ډاکو الفوز استعمال کو او زبد نزی شو غا تو غړم د میلا به ما تر پټو سفر او تو السلام علیکم سلام خپل خان مس کای په دی میلا کی الا نو زکو د ورور زان کو سم نه اثر غپور ویلې چې ما زه په زان غپور نشتا تیری تیری میلا کی او کنه دی میلا کی نشتا پیل اختر دی چې په زان غپور را سره نه وی وې ما چې ما نه چرته زان ورخ شوی اره نه کوم نه خان دا دا شبیر د زنه په کې نه وای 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 کاته دی مې چې کاته مې ټولو ته خو مې دی خو هغه رسو ما بس ټول اختر مبارک شه څوک چې مسافر دی سپیشلی دی ته خو ګورا کنه حال ته ګورا سپیشلی کولاتا او نه تو دا او ساکیپ دا او نور مو ټول مسلمانانو ته ټول مسلمانان مومن مسلمان ته بس اختر مبارک شه او په خوشاله او سلام او ابور لره ډیر مهربان زبردست اوس ویل سوجي دی پلان
کیږي خبرې وکړه پکې اختر مبارک روژې تراوې ختمونه هر څه مبارک میلاد زبردسته خو زه پکې انجوی کوم دا پکې ویا خلګا څنګه جاله زنګوی ته شکر وسی کنه تو تم را وړا جوړ کړی دې ته شکر وسی دا یو یو کاس پدې کې روسی دا په کور چې ته دغه سي غاټه وګوري صحیح وا چې صحیح بندوباس وي ها دای نه موشن دا په څه باندې کیږي دا اوس ته چې لوار څه خبره وکړي مشته خو پاته نشته کنه نه دغه سي وګوره دغه سي وګوره خبر صحیح دی خو به کیږي هغه سي وګوره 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 دغه وګوره نه تا ولا کې وګوره دې کې خو وړه موشن صرف دعا کسون کینی بږي خوشو الله ابو میربان چې خو بل روان اختر ته چې کوم نه خیر دی روان اختر ته د غاټ زنګوي په دوبا زو نو تا ته هم پکې پیدا وي مو ژوند هم پکې پیدا وي دوه دوه سمره په شو دي دوه وړه په دې ته ها دا او په جنوستي دوه وړه او په جنوستي محمد اسلام رو رئی جدا کن زی میلا دا جی کورتی کلان دے چرا شو گے زنگی بکی نانا بے بے خورزی جی دیر اما تیزا بے نانا دیر اما تیزا بے خورزی جی بے مصار نا تیزا امیر سیب دے خیر الله که تازه بگید دوپا دو زنگه. ام وارد جوری دی پلان نور نداره سیستمی شو کسا. نه پس فرماده کنن. فرماش و میرم دیگه نه. تازه با کاری داره سیستمی بند باشه میکنه. اینی اگه اوس فسیری که نوستی زنگوی وای. بازی میده چه کنده آخری یوری پورته نشی له ویلې چې تریا اوسم ګر مګر نو ایشتا ده نو او نصیب خو خان لګره او په کوړیم بده او چې څوم دې ایتو زره پر پرشت او تاسو پر مې شته بده کې اړه کوې چې زو ورته یا او په سیو په ګډ وان پی کاته نشته نه پر بکو ولا خبره نشته کسنګ یو سات او نو پرشت زبردست په کیسه نه کا دی په دې کې کی نه وله او کنه مړه دی سبیا نه نو څه کو اوس ورو دی نو اوس ورو مړه ها اوس موته په لګي جوړې چا په دې وادي د چیپس نیپ سیم ته نه خورې دي نه نه ما نه څه کو مړه نو ژوندې نه نه ما څه نه نه خورې دي او ویره خورلې مې دا نور چا کوم یو ورته سره دا سلام پکې کوي خپل ټول تا وګه پکې خاص السلام علیکم برګرو ټول دا سلام دی خاص منګره دې سوت دی ټول دې بڑا یو پر یو څنګه یو خاص نه شي تر اصلي توش دا نجیب الله دې ما ګرو ټول دا نو په دې خبره ساکيب سره نو شو مرګري مرګري دا ټول دا سلام دی نو سره دې په کور لګیا دا ډیسټرب کوي نه دې دم ولا دې کوم دې نه راغلي مونږ دې ځوي ای زونه راغلی او دې میلی ته په لزال رول کې مخکیم راغلی نه ډېر زړه راغلی ها نو مخکی میلا صحیح و زبردست و کدو دی پیرا بل پیرا ډېر خواندو دی پیرا نشته خواندو نه ویل نو خواندې څنګه نشته چې ته پکې دا غلې کول پی خوري دا غره پر پکې غوس خوري کول پی جو خوري نو خانوس خوري او به خوري نه صحیح ها زونه پس شي راغلی په موټر سایکل کې پیدل سي شي سایکل خو په خیال ګرځاله کې سپیډ نه کړو او وره چې خو ویلینګ مو کړو زور دیم چې په خیال ګرځای چې خو ویلینګ مو کړو افرین دي زه په کیسه یم دا نه وره دا کوم دي زونه نه زه په کې يم چې دا بول کړی را بهترینه بس خوره نصیب مو شفا او دا میراث دا ډیر
انجوي کوي او بس په موټرسایکل په ټول چلوي ښه زبا کې خپل ټورنمنت یغه وسم چې خپل ټورنمنت استل دي کوم ځای کې ده په ځوا کې ها ته وستل او څنګه ټورنمنت ده کرکټ ده کرکټ ده نه کوټ ده ګیګ ده څه شي استرو ده کوي وړو ده استرو ده ها انوم په کې سی وی انوم په کې کاپونه دي سترو زار کاپ صرف کاپ ده او څومره ټیمونه په کې ساتل 15 ټیمونه په کې ساتل 15 ها او دا پول کډیرا الکه دا یو مما دي نوسته حمید خټک پیژنې په جاپان کې ده ایچ سوو کې چاس وې دردلی چې چاس وې میرلی زدي میرلی صاحب میرلی صاحب دا بری صاحب خان ده ته امیر صاحب ته چاس وې زردلی دا زردلی یا وته مما دا ګلاب خان ای ګلاب خان تلور نو مالی دا یا غز وې خپل نوم دې څه ده خپل نوم اسد الله اسد الله او تورورا ما اسمان دي تم دي زوي دا ټول لکه کدي ولا یې زو ټول یو گروپ ته ها تاسو دا کدي ولا مو سم ملګری دا امید خټک دا و سلام هم دته گئی وخت روم برکین دته گئی ها ستر سره بس مو تر جون ها او ها بس امید خټک ته مو یې طرف نم چې کوم د اختر روم برک او دا ملګری رغری دي تاسو کدي ولا میلي کې بس وګور درو درو انجوای کو او بس لگا بس دین تم پکې سویا کنه لگا الگ اچھا تھا پکی سٹاپا مپا ورسی وڑا ہوں دیکھیں شاہ دو خصورات ہوئی دو خصورات ہوئی گا امیر سیب دے گا امیر سیب ہوئی پکی زا شاہ ہوں دیکھیں پسا صورات پکی وڑا اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم جزاك الله خير سيبت القرآن كي ذا يو لابا تاتا فاهم ده كان بورا القرآن تكي دي كان ويا كان ورا كان يو دكي روڑا بندے بندے ودرا ودرا شو او تر رودی ودرا بعد جنے کی سینو بہ تو اللہ بنا والسلام دے رگونا دونه کې چې وختي رسې چې دنه پکې انټرویو وره ها څه پکې څه دنه دا سوري مارته دا هزارې دوه بس ملګری ته دا سلام وکړه ټول مصطفرانو ته دا سلام وکړه مصطفرانو ته عيد مبارک وختار دی مبارک وختار دی مبارک اے ماما ټول کو هزار ډېر ټیټ خوب دې کوم دې زبردست غایره فور ټیم نه کار فور اوس دوه منشت یمو مو مزه فور ټیم څنګه پک کای ته مو نه مو وخت دی ریکارډینګ کړو ا ته مو زه دنه شو دي تا خپل سره کې دا اوس یې نه تا ته اوس نه یو ځان نه دی مشه ما وای دی وای مو نه کوم دی ا مار کوړ دی ا مار کوړ دی او ته نن ته پیرا سره مو دی ته مخ نه راغلی نه دې ته راځم ا روزانا ها او دې ته دا کوم دی سې مینه کې مخ کې ځه هغه سي دا نه مې نه لګي دې په کې راغلی یا په اوسه دا ته خېل ډیره ګرمه و یار ها څنګه دې له کنټرول را ځکړي دا ها ابي دې اواجا او خلک را تکا کم ما سوسيږي نن په موسم هم څه تاسو مو سم دا دې موسم ما وځي دا خپل کې کوم چې دې څه فهم دې کنه نن هم خلک دې دې او دې شي ها په لګا دې دې مخ کې خل کې تاسو مسافر بس انٹرویو سیگمنٹ یا شروع دے کم کسان ہوئے گورو بس انٹرویو تنا خرو ہاں لوڑو شیخ تے پسے کی لوڑو ہاں آرو سمیرا ہاں انا کس پیو دا خان مولا نوار خو عيد مبارک روزي تراوي ختمنا عبادت سلام علیکم څنګه رو را اختر
خطک سے تو غرور ہوگا نا اختار ہوں بارا ہری کا سنگی اختار ہوں بارا ہی دام آئے خیری دام آئے شی ہاں سلام خطک والا کیا دے خیر اسا خبری پر کیوں کی کہا بینکون ہو بورا کسی خبر اکتا تو خبری ہو کی وہ تو این اگر ٹیم سے پیرون ہو بلکل نما ہوا چی اسو کے سر تو زمان مو دے نا وہ دے امطلاب خبری کی خبر حدث ہی دا امطلاب بل ملگری دی اگر وہ آئیڈے کی لا غادي دابا لا خريجي لا كان لا بلا تا صافا اي موزر جيبين ملغري ويا يدسر انا لا خبر لا خبر هاري وقت ملغري ليش تعرف دي كو تخيل ايش ابو ليش ابو لك غلط خبر ما كنت مخبط ابو كتا روم سر اخ من قصار اول قصو تو قبل تا ميو كر بنا يكر بنا اور تڑیا ہوں میں جمشید بود ایچ ڈی پی ڈی ائی ال کے بارے میں جمشید ور تمہیں تم دکان دی موت کولو جھگڑا ہو گیا دا خبر غلط دا تے مٹھے نہ دیو دی برنڈا میں تے پہلا قاتری بسم اللہ تیری پور تے دو جوڑ کر 1000 روپے دی کوئی فریاد دی بالا تو لگا دی فون نہ کرے ہاں بالکل منا سنگے اور سو دی بھی کھٹک مچا ہے دا بڑا کھٹک دا دولا کون دی خیر ایدے آغد پورا لوگوں نے کہ گاپ شاپ ہے وہ خیر رکھو آپ غلط ہاں دیگاتا موشیوں نے کڑی بھی خواہ اینور ہوگوں نے کہ صرف ایمیلے متعلق خبری کو ایمیلے متعلق لکا تصوی نے جدو میلا ای مخی میلونا جکن دے دیزل کارم و زبردست دو میلا صرف دو میلا صرف موش پاک اتنو سر پر بستری جا چا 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 موی سر پر بستری نوما خدا پکیش عجی صاحب گلزت خان عجی صاحب محمود خان عجی صاحب دکٹر و ما پاگو کسونو لوگو جوانو دا کچھو نی ملا بابا ہاں بلکل دو مو تا مو چھو خار کی ملا جودو بس تیو چھو ملا جودو خٹک دا لوگو نی که خبر تیز کوویل جداب لدی پلا شور دینو دا خارا کی تاو اس نام بشتی دا بیعی ہوتو ہے دو ملا دا ماتا را ورد سیدا ہاں تو اس مکمل پا خار کی زیان شدہ خدا بلکل نشتر شعور شوا کوزه بیلو ولا نی جا غاو غیر کی سغال دت میلی بیلی شو دی او او غاو نی بیلی غیر سونی کی غیر سونی کی لولش کی لولش کی دو میلی خدا بکشا کڑی دان فرق سر نوور د شوی فرق سر کونډیا را وسو کی جنا زو شتاد ہے تے شي چنگه زپ دی دان میلی زپ شي کنا تو نشتا سویرا شتا دورا نشتا اس نشتا امن شتا میلی میرا واسطه ولس ویلور دے ولس ویلور دے مغول اگاٹا کاٹا نہ کدی کس سے سے کم ہے کم ہے پیچھے لے چا غم یو بل سال تے میلی کی بیچا پورا پورا اس کا میں اس پہ کے نشتا تج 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 خلیا پاکستان شبیری و خبر خدا دے جی مو سوتا شبیرا اتا کڑا خبر کی تا کڑا رسال اگر نہ بم تا پوس کو خیر ہے اللہ پکیٹا کی خبر کی کو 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 راز بھی کو مہمان تو بھی سب دے پجو بل نو من نما وہ صحیح خبر کوئی بے خیر دے کنا صحیح خبر نہ کہی کنا کھٹک دا ہاں زڑا خیر دے ہاں زڑا خیر دے مصبر زڑا انگلینڈ کی سب لیکن اترا انگلینڈ کی انگلینڈ کی سلطنت نہیں کی کھٹک دا زڑے ما کو 500 خالے کی زڑے کوا اللہ تے کی صحیح کی نا بس تڑے کی جی صحیح کی نا صحیح کی نا کھٹک دا موتا موتا خوش خټګ موتا خوش خبر نه تاسو کوم ته په جواب راکې او خیر شبیر له چیړې ما دی خبر ما فکر ته غاکو خیر بل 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 خیر ٹھیک کرا کیمرا دې په لګی دی خپل نه لګی دی خپل ما ګور دی خیر سلام علیکم بل خبر را ده چې په دې میلا ټیک ته میلا ارشه سعید خو مو یو خبرې ګیلا ده چې روپیه شه په لاس په شل خرڅیږي ا دغه به سره وکټام کیږي اخو چې کلی مشلونو کوته وای موږ کور خونه ته چې میلار اوسی دا ته چې میلار اوسی دا ته چې میلار اوسی دا ته په خپل وای ته چې وای په خپل دی وای چې میلا میرا اوسی دا اوسی دا خدای دې مو مو چې کوم خبره اوچه دا کلا چې دا روپیه شه په لاس مې میلا مې په شل مې دی مشلونو کې دې ګرځي دا سامان ګرون مې یوز کوي اخو موږ کور خونه کړه پورا کو سوال خالق ایو ملګری په کې خټک سیب ته وای چې ګوډو دی پورا پکې پارکینګ جوړ کړي میله رش پارکینګ جوړ کړي کنده کې ګوډه ودار دا کوم خټک سیب څخه ورنه کنه دا پارکینګ جوړ کا شل وو پندوس کنه راځي نه به پوری ګوډي دی ودار سم سر پاګه دی وګړه سم سر راغلې انا ته خبره ما کوم ام بي ام بي اس دی بل ما ته راځي خبرې کاوه نه دی کې ام بي اس دی دل دراشه دا کی دی بل خټک دا مړه ته شو ته مړه کیا ته شو ته نه دی لا یو لگے لا یو خا جلدی او عمران خان یی دا ما پکې کړی ټولو مر مړه ټولو سی سی خټک دا عمران خان یو ملګری دی پټوی په مسته دی دا خبر په جو به خبره کوم خپل ټو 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 ټول سره مونږ نه دی دا خبر راواله او او په دې ټول خبرې او ته یو دی کنه ایو ملګری پکې یی چې مو یاده کوم د سپیشل سکیورټی په کار ده دلته
تا تا
تاتا بكي سرمونا كو كان سنگ نا كو جوبا ولا سڑے منا مانا ورد دي ٹیم کی لائیو نو مجھے ریمون بس بند کو بس بند کو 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 بند او بالکل ٹھیک ہے بالکل موبائل تے نہ ولے رکھی تے جیپ کی کیدہ خیر بند کر ہزار ٹول لگا جی بندو میں بنا بند کر بند کر بند کر موبائل کو اپ کا اپ کا اپ کا اپ کا موبائل اپ کا بند کر ایپل سوترا وائی کنا بند کر بند کر تشوین کو بنا کوئی ہاس ڈیڑھ نو بنا اے جی کو اے جی کمپلین اور تے رنگ رول ہوئے اگے یو کون والے کمپلین اور تے رنگ سوال پاچو آپ جواب بڑا خبر خبر ڈیری لگی يروجي مياش وا بوكي تا غوري جي ديو كي تا بوكي تا تناغا مرا غي اور كو تن غوري دا پس داسي اي ديري باسي پسي اي مو تو چتا تا بودا غور تن غوري ديا ور دا خمتلا بي سنگي دا يو ملگره پگي جي خټک دا ټوپي دي ډير خوستا ټوپي اچو ولي مې دون تر شو کرا تو تبي نو سي تر شو کرا اس ورس ورس کی ورس ورس هټه او خټک دا جواب دی رانه کو کنه هغه چې تو ته مو چې پنجاب ولا مو سختار یا روزانه کې هغه میاش نه ویني هغه دوربینو نه کور نه وی بڑا سګي مو پکې ټیک دی کوي چې بیغه هغه هټ ټول ولا نه بی هغه ټول ټول ولا ها مې دو تر ډنټو نه ټول ولا کی ځاګه سي نسی تو ته کمیټې ولا خبره کوم کنه درو جا بیغه اچھا خټک اته نو ستا پوسو کنه جدیدا دکان بجلی خراب ہوا سڑک میں خبر اختر
مطابق بھی مسافر کو سکشن کو جگہ پر کی ارتھ تے مطلب دا ہوسٹل سنگی اشرا ما ٹھیک کون جنرو بھائی اشرا ہاں اشرا تے مو دا ہوسٹل ہاں کٹک دے رہا کو دے رہا بھائی ارے خټک تا او پختو نیټ اسلام آباد ټول نو سلامونه سره سے پلو سره سے پلو اسه پټو پټو ګمړې دا نو پټو ګوټ پاکستان دا کې ایز نه بار ګوټ پاکستان دی پورا نو ویډیو لګي سپر نه ټول کو سنگ په پاکستان کې ټول ځکه کې مسافت ټول تا وختو برې کې سو مسلمانان دي او بس اخیری خپل هغه وکړو خبرو کې رانه سو غلطي شي بخنه وړه نه خپل خلکو په پاتې دي کې نیمه کاس بیا به مې ودي ودي
ټولو ملګرو ته چې کوم دی بس موږ د نوسی سوزادو غواړي موږ یې طرف نه ډېره ډېره دا وسلمونه الله حافظ الله پامان.